کې هغه حجره او جماعت وسه موجود دي او دا ژوندی دي بالکل دي دا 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 صرف دغه دا حجره او دا جماعت دا ټول پښتون قوم لپاره یو مثال دی همداسې چې هغې فیصلې څنګه کېږي همداسې د کوم ځای نه د حجرې نه لاړ شه جومات کې او جومات نه لاړ شه پوهېږي او د ښې او بدې د دې ټولو همدا مرکز و هغه ځای پورې دا مطلب چې هغه تقسیم شوي دي دا هغه چې دي ګنیم پهدا زموږ دي دغه دي دغه دي هغه زموږ سکول و دوباره جوړ شو بیا سکول د کلي همدا د ګوډې ګڼې دي که نه ولې دا خو دې تمامه نومون به یاغه زمون باندې د دوی په اړیکو ښه اړیکې چې زموږ ګوډه ګرانه دي نو دوی دا نښه کول نومون به ځان دسه لار ګوري دا خبرداری دی دلته من په څو باندې کاجي اتل صاحب دی کلی تا نبی صاحب را سره دی اسرار اتل صاحب دی کلی را راغلی یو باغ حرم دلتا د پختنو هغه اصل ژوند چې دی هغه تر اوسه پورې خوندي پاتې دی زمینداری والا یوازې زمینداری نه اجره جومات کلی په کلی کې د میلمنو قدر تا سره ستړی مشي او د بزګرۍ ژوند چې دی هغه هم ما هغسې ژوندی پاتې دی دا کلی د خدای آباد لري السلام علیکم ارمان دې ګولې ته شه لال باچا دا د افغانستان خوست یوه علاقه ده او هغې میلمانه دي او نوم کې الله تعالی بسم الله سیبي دی مونږ هم میلمه ته وایي بسم الله کوه او نوم را باندې مور پلار ایښی دی په الله دا هلته د مور پلار په ذریعې سره کړی ملګری به مو د افغانستان پاتې شوی ډېر هغه سبا وای ورته هغه خلک زما ډېر خوښ او دا غوي تنظیم زما خوښ ډېر لکه از چې په تور سره په تور رنج کوم سونو خپل شي کنه خبر ګولې ویلې او مونږ چاړ به زما یو تور خور کور دی ور بل کسنم ال ول تل په مخ و هی چال نه مونږ لا زنجيري دي کنه استاد زو خو یو بندي
ته ولک ته ما ویل کدی پسې ولو بجوړ ک پدی لو ب پسې وی خا شاعر اور ته شاعر مې ز جوړوم چې نه زغال مې ز نه مال گل پ منگل ما جګر یار تل د گلزار او ما یار او گل ما دې بابا لا ته سکه ویدا همون د سټ شي جوړو Who's Hulela did a pastada? Alla will make Pierpada, Layla did a pastada. The Hulazi is the money, Halak.